Assalamu alaikum. Zamong in the lecture number 135, and this is about dipole moment. A bond characteristics ki da saloram number topic the fourth one topic the dipole moment. Opadi ki wamunga zdako inshallah. Definition of dipole moment, mathematical form of dipole moment, nature of quantity or unit of dipole moment. और लास्ट की बमुंगा दास देखो च डाइपोल मोमेंट दे सके डाइपोल मोमेंट डेफिनेशन दास दे द प्रोडक्ट ऑफ चार्जेस एंड डिस्टेंस बिटवीन देम च कम चार्जेस दी जमुंग सरा द चार्जेस क्वांटिटी दा यानी मतलब ददी दल तमुंगा क्वांटिटी आखलू और द ददी दो चार्जेस पमस की कम डिस्टेंस दे ददी द्वारो दे प्रोडक्ट ते वेले कीगी ददी द्वारो मल्टीप्लिकेशन ते वेले कीगी डाइपोल मोमेंट. For example, da zama sara kiyo 1 charge di or da kiyo 2 charge di. Da kiyo 1 charge show ya positive charge show da di sara sara da negative charge show. Da di dwaro quantity war sara multiplication ki da di dwaro pamaz ki che sumra distance de. Da di dwaro product ta vele ki ye dipole moment. Or da dipole moment represent kigi pa म्यू बांधे दे सिंबल ते वेले कीगी म्यू और दाली करे कीगी पदासी अंदाज में द डाइपोल मोमेंट द बारा मैथमेटिकल फॉर्म दासे दे म्यू इज इक्वल टू क्यू मल्टीप्लाइड बाय आर वेयर क्यू इज द चार्जेस एंड आर इज द डिस्टेंस बिटवीन देम. म्यू इज इक्वल टू क्यू मल्टीप्लाइड बाय आर दलता द क्यू न मतलब चिकम चार्जेस दी और आर न मतलब डिस्टेंस थे दगा चार्जेस पमस की चिकम डिस्टेंस थे दे द्वारो मल्टीप्लिकेशन था या दे द्वारो प्रोडक्ट था वेले की डाइपोल मोमेंट और दा रिप्रेजेंट की पदी इक्वेशन बांधे म्यू इज इक्वल टू क्यू मल्टीप्लाइड बाय आर. द डाइपोल मोमेंट सरा बल रिलेटेड टॉपिक राजी नेचर ऑफ द क्वांटिटी. द नेचर ऑफ द क्वांटिटी ने मतलब दा चे प फिजिक्स के मुंगा अक्सर वायु फिजिकल क्वांटिटीज और ब्या फिजिकल क्वांटिटीज की दो किस्म क्वांटिटीज राजी है स्केलर क्वांटिटी और वेल वेक्टर क्वांटिटी अकॉर्डिंग टू डायरेक्शन या ऑन द बेसिस ऑफ डायरेक्शन दो किस्म क्वांटिटीज राजी है स्केलर और वेल वेक्टर. स्केलर हागा क्वांटिटी विच दा गई मैग्नीट्यूड भी खु डायरेक्शन ही नहीं मालूम या हिस किस्म डायरेक्शन ही मुंगा आइडेंटिफाई को लेने शु और वेल द वेक्टर क्वांटिटी हागा क्वांटिटी च दा गई द मैग्नीट्यूड सरा दा गई specific direction. Nudagi the vector quantity vereki. Was that chunk a topic the physics are related there? Divajana nature of quantity hum that you discuss ko. Che dipole moment che de the vector quantity da. Zaka che the de bahama direction we of the direction munga represent ko pasamandi pa cross arrow with cross tail mandi. Arrow with cross tail na matlab da che the positive na munga negative taraf ta da de da एरो चे दगा ड्राको और दा एरो दासी अंदाज बांधी निकले की जे कम साइड द पॉजिटिव चार्ज दी हल तमुंगा दा टेल रावलू और कम साइड द नेगेटिव चार्ज दी हागा तरफ दा एरो हेड राजी नो देते वेले की एरो विद क्रॉस टेल नो दा क्रॉस टेल चले दा द पॉजिटिव चार्ज ना स्टार्ट की यानी मतलब पॉजिटिव चार्ज बने मुंगा दा क्रॉस टेल चले दा लगू और ची कम तरफ था मतलब इलेक्ट्रॉन मूवमेंट की या इलेक्ट्रॉन डायरेक्शन कम तरफ था नो दगा चिरे दा मुंगा ब्या पर रिप्रेजेंट को पा एरो हेड मानी या दे स्टार्टिंग चिरे दे एरो स्टार्टिंग दा शुरू की द क्रॉस टेल नाउ क्रॉस टेल चिरे दा मुंगा पॉजिटिव पॉइंट है और एरो हेड चिरे दा बा नेगेटिव पॉइंट है. That show nature of the dipole moment या nature of quantity च दा vector quantity दा और दा मुंगा represent को बसवांदी arrow with cross tail मुंगा दा से ड्रा को और दा बा हमेशा दा दी starting में मुंगा positive point ना आखलू और negative तरफ तब दा arrow head राजी. अदे बसी topic राजी unit of dipole moment. न द dipole moment unit चले दा d by रे च दा पर d बांधे represent की capital D बांधी हो पा SI सिस्टम की द डाइपोल मोमेंट यूनिट चले आगा कूलम मीटर रे जकदा मुंगा रोबासु या डेराइव को द इक्वेशन ना म्यू इज इक्वल टू क्यू मल्टीप्लाइड बाय आर चिदलता द क्यू यूनिट चले द चार्ज आगा कूलम दे द आर यूनिट चले डिस्टेंस द मीटर रे द दी द पारा SI यूनिट राजी कूलम मीटर और ब्या
د डी بای او د کولم میټر په منځ کې چې کوم ریلیشن دی نو هغه دی 1 डी بای equal to 3.34 into 10 power minus 30 کولم میټر. اوس د دې ریلیشن په ذریعہ باندې مونږه डी بای چې دا کولم میټر ته کنورټ کولای شو او کولم میټر نه ډایپول مومنت چې دا یونټ اف डी بای ته چې کنورټ کولای شو په دې ایکویشن باندې یا په دې ریلیشن باندې. که چېرته کولم میټر کې ډایپول مومنت راکړی نو دا مونږ डी بای ته کنورټ کولای شو یا په डी بای کې راکړی د ډایپول مومنت او مونږ ته وی چې دا کنورټ کوي کولم میټر ته یا په کولم میټر کې به دا څومره شي نو په دې ایکویشن باندې مونږ په اسانه باندې د دې کنورژن کولای شو. اوس راځو جنرال یو اگزامپل لا چې پای کې مونږه ډایپول مومنت چې هغه صحیح طریقه باندې وپیژنو. ډایپول مومنت لیټس سپوز مالیکول اخلما HCl مالیکول دی. په HCl مالیکول کې دوه قسمه ایټمز دي، یو هایدروجن دی چې دا الکتروپوزیټیو دی او بل کلورین دی چې دا الکترونیګیټیو ایټم دی او چونکه دا د هیلوجن گروپ سره تعلق ساتي نو هیلوجن ټول الکترونیګیټیو دي، هایلی الکترونیګیټیو دي او بل رائټ سایډ ته دی د پیریاډیک ټیبل نو رائټ سایډ ته د پیریاډیک ټیبل یا ټاپ ایلیمنټس کې راځي نو دا الکترونیګیټیو کنسیډر کیږي. اوس په دې هایدروجن چې کوم فورس دی اټریکټیو فورس ټورډز الکترونز دا کم دی یا مطلب دی الکترونیک پیر ځان ته دومره نشي راکاږلی په نسبت د کلورین دا الکترونیک پیر چې دی دا ځان طرف ته ډیر راکاږي ځکه د دې په منځ کې کوویلنټ بانډ دی هایدروجن او سنگل بانډ Cl. اوس دا دوه الکترون چې کوم دي دلته چې کوم دوه الکترون دي دا لیټ سپوز د دې دواړو په منځ کې الکترونز دي چې کوم شیر شوي دي شیرډ پیر اف الکترونز دي. اوس دا شیرډ پیر اف الکترون چې دا ایکولی ډیسټریبیوټډ نه دي یعنی مطلب دا چې د دې دواړو ایټمز نه په ایکوال ډیسټنس باندې نه دي ایکوی ډیسټنس باندې نه دي. وجه یې څه ده؟ وجه الکترونیګیټیویټي ده چې د الکترونیګیټیویټي کمه ده او د الکترونیګیټیویټي سیوا ده او الکترونیګیټیویټي هغه پاور دی یا هغه فورس دی یا هغه طاقت دی چې په هغې باندې یو ایټم الکترونیک پیر ځان طرف ته راکاږي. اوس د دې کلورین الکترونیګیټیویټي سیوا ده نو دا الکترونیک پیر د طرف ته زیات دی او د طرف ته کم دی. نو څه چلو شي چې دا کلورین ځان طرف ته راکاږي نو دا خو الکترونز دي الکترونیک ډینسټي ده یا نیگیټیو چارج دی نو چا طرف ته نږدې دی په هغه باندې نیگیټیو چارج اپیر کیږي. دلته اوس په دې هایدروجن او کلورین په دې منځ کې دا الکترونیک پیر زیات تر نږدې دی کلورین ته دی نو په ده باندې سلایټلی نیگیټیو چارج راشي او دې ته مونږ وایو پارشل نیگیټیو چارج او په دې هایدروجن نه دا الکترونز لرې شي نو په ده باندې پازیټیو چارج چې دی هغه اپیر شي او سلایټلی پازیټیو چارج وي دې ته بیا ویلی کېږي پارشل پازیټیو چارج. اوس دا دوه قسمه چارجز په دې باندې راغلل یو پارشل پازیټیو او بل پارشل نیگیټیو. پارشل ورته په دې وجه باندې وایو چې دا الکترونیک پیر دواړو ایټمز کې یو ایټم هم نه دی ایکسپټ کړي یا هغه اغستی نه دی ټرانسفر نه دی شوی خو صرف هغه الکترونیک پیر چې دی هغې ډسټنس بدل شوی دی د یو نه ډسټنس زیات دی د بل نه ډسټنس کم دی چې د کم نه ډسټنس کم دی په هغه باندې نیگیټیو چارج اپیر شي پارشل نیگیټیو او چې د کم نه لرې شي په هغه باندې پارشل پازیټیو چارج اپیر شي. اوس داسې مالیکیول چې پای په یو اینډ باندې یعنی مطلب د دې په یو اینډ باندې یا په یو پول باندې پازیټیو چارج راشي او په بل پول باندې نیگیټیو چارج پارشل نیگیټیو چارج راشي. داسې مالیکیول چې د هغې په یو ایټم باندې یا یو اینډ باندې یا یو پول باندې یا ایټم به وایو ساده سمپل الفاظو کې یو ایټم باندې پارشل پازیټیو چارج راشي او بل ایټم باندې پارشل نیگیټیو چارج راشي نو داسې قسمه مالیکیول ته مونږ وایو ډایپول. دې مالیکیول ته ویل کېږي څه شی ډایپول. ډای نه مطلب دوه پول نه مطلب پول شو. اوس دا دوه پولز دي یو پازیټیو پول لاغی او بل طرف ته نیگیټیو پول لاغی نو ځکه ورته ویل کېږي ډایپول. او په کم قسمه مالیکیولز کې چې دا بیهیویر وي یا دا پراپرټي وي یا ډایپول کریکټر وي نو دغه فینامینا ته بیا مونږ ویلې وایو یا دې کریکټر ته مونږ وایو پولریټي. دې کریکټر ته یا دې عمل ته یا دې فینامینا ته ویل کېږي پولریټي.
او پولریټي په یو مالیکول د یو مالیکول پولریټي چې دا ایکسپریس کیږي کوانټیټیټیولی، یعنی مطلب دا چې په مقدار کې په نمبر کې چې کله دا مونږ ایکسپریس کو پولریټي، دا یاد ساتئ چې کوم مالیکول کې دا قسمه پولز ډیولپ شي هغې ته ډایپول وي، دې فینامینا ته پولریټي وي. او چې کله د یو مالیکول پولریټي مونږ ایکسپریس کو په مقدار کې یا په کوانټیټي کې یا په نمبر کې، نو دې ته بیا ویلی کېږي ډایپول مومنټ. ډایپول مومنټ بل څه شی نه دی، خو ډایپول مومنټ اصل کې دغه پولریټي کوانټیټیټیولی ایکسپریس کول دي. او چې کله پولریټي مونږ کوانټیټیټیولی یا په نمبر کې یا په کوانټیټي کې ایکسپریس کو، نو دې ته ویلی کېږي ډایپول مومنټ. د پولریټي سره ریلیټډ دوه درې ټاپکس پاتې دي چې په هغې کې میجرمنټ آف ډایپول مومنټ دی چې دا به مونږ معیار کوو څنګه، میجرمنټ به د دې څنګه کوو یا به دا معلومو څنګه، کالکولیشن به د دې څنګه کوو، او ورسره اپلیکیشن آف ډایپول مومنټ. دا دوه ټاپکس چې دي امپورټنټ ټاپکس دي دا پاتې دي، انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به یې ایکسپلین کوو.